کارګو له ټوټل رو باسو ټوټل بجټ څومره دی هغه لراځي سمری به انټر کو دسو وای دا ټوټل بجټ اماونت ٹھیک ده سم اته سره ټوټل بجټ راغی بل راځي د کیپټل انسرټ کو چې موږ ته پته لګیم کنه چې ارګنایزیشن ته دونه وخت کې څونه پیسې د پروجیکټونو راغلي کیپټل اماونت صحیح ده سم نو دې کې انسرټ کو سمری وای کې بیا موږ راو باسو دلته کې سره وباسو پروجیکټ اماونت او سم ٹھیک ده نو دا موږ سره دی ټوټل راشي چې په یو بل دغه مو ته کې کنټرول سی کنټرول می سره راوړل ټوټل مو راوړل صحیح ده کنه دا بلک معمولی راخته ګدا سي اوس دې دراوې خو ته دا ټوټل هم خې خورګه دا وې صحیح راغلی یار بیا مو صحیح راغلی ایو یو زیرو ته کټ کیږي کنه ټول نه کټ کیږي سپیس خو دا خډیر دی دا سی بس دې کټ کوي اوس ته کټ کوي نو څه کې وسره اوس یې کټ کوي نو څه وسره کې ټیک ته مړه دا څه پرنټ کې ورازي ښه کنه اثر باندې غلا او خصولیا پوزیشن مخبل بیلنس کې سم دم دی خو په ټوټل راولې دې کې دې ته به یو لاین بول راواخلو او دې کې وې دې نه بعد ښه پته لګي چې ټوټل دلته راوته دي دا دې خو تراشه کنه دلته باندې پته لګي نور دین پروګرس کې دي دواړه لا کمپلیټ نه او لاین له وسره ولې یو لاین او پیج ان اوفن ٹھیک ہے دا مو سره پیج ان اوفن دا مو سره دا مو سره آل پروجیکټس ٹھیک ده کنه دا وځه سم کوم راغې نه بعد موږ راځو ته آل پروجیکټس ته دا براشم آر پی ټی all projects of RPT is equal to new RPT dot refresh मतलब new record database ना repair रख लिखा ना और CRV dot report source is equal to RPT कदा हम उस all projects समझा से कारों के चिदारे लगे कई और राशि होता बल्कि हम ऑलरेडी इस तरह ठीक तो हमने रिपोर्ट सारे जैसे का all projects so دې صفت ما کړې خدا ده کې ورستو ویډیوز کې ما پوسټر دا کولی ما کلوز کا ډایرکټ دې شاته انستنس ختم شي دا بیا بالکل دوباره ریکور کېدو کې ډېر لوی ټایم اخلي ویني او بل به کایندلی یاد ساتي ښه دا بند ساتي بس دا بند ساتي نیټ بند ساتي چې نشته یو خو یو حل دی دا چې سړي شنو زونه زړه کېږي خو هینګ کېږي ښه دا هغه نوې خبره نه ده تا ته هم سافټویر وګوسو خو هیټ وکلی کو دي ځکه ریزالټ ته ولاړ شو دا پدې ځکه صحیح دا ټولو پروجیکټ او ریپورت شو اوس دا غین دا ایرر پکې لا دي سړي نیم سپیس ډبل رالم دا موږ سیم پروجیکټ نمونه یوز کړل لازم دا د فارم نمونه ما ډبل یوز شو خدا هم سره پروجیکټ لیشو اوس فار ایگزامپل دې کې زه پروجیکټس راخلم سټیټس وایز پینډینګ پروجیکټس راخلم پروګرس پروجیکټ راخلم
چا پیمنٹ دی نشي هغه پروجیکټ راخلم جست پروجیکټ چې کوم دی هغه سټیټس وایس راخلم راځو نه دا په یو رپورټ ایډ کو دې کې برا شو فارم تا FRM ایډ وکوم څه سټیټس وایس پروجیکټ نه FRM سری پروجیکټ سټیټس وایس ریپورټ ٹھیک ده ها دا مو سره دا راغی پروجیکټ وایس دا مو سره سو سټیټس صحیح ده کنه خدای کې اوس موږ څه کو پروجیکټ یو په سټیټس کې واړو اتوماتیک په شاته کېږي ضرورت نشته دی دا ټول پروجیکټ راځي خو دا سټیټس وایز ریپورټ ٹھیک ده دا مو نه پاس کو چې فرام دی نه فرام دغه پورې دی نه تر دغه پورې ټیک ده د ضرورت نشته صحیح ده نور تاسو یو څه بیا چې د ریکوایرمنټ تاسو نه یو واړی نیکسټ ټاپک ته بیا ایډ کو ٹھیک ده دا یو ریز کار نه دی پورو وسر په کلا رائټ په کلیک کو دي چې بیا دا یو بل ریپورټ په مونږ ایډ کو RPT underscore some project status wise report ایډ وکم دلته هغه نور ځان لاله د کتی شي دلته رپورټ اخلي وشتي شي ها نور دا پروجیکټ کې A to Z ار څه کتی شي لیستونه کې دا موږ راشو دی ویو ته ویو کې موږ ټول پروجیکټ لیست را واخلو ورغت راوالو نیکسټ په کوی دلته ټایټل راواله ډونر را واخلې د بجټ اماونټ را واخلې راشه سټیټس بجټ اماونټ نه بعد څه کې کیپټل اماونټ را والے پروجیکټ اماونټ را واخلې او بل څه کې بیا ها او پروجیکټ سټیټس کوم ځای کې یار ماته نه ښکاری داري ولې به څه نشته کنه بس خیر اس خبره نه خبرې دی نو یې سټیټس وایز موږ ته یو راپورټ ښکاری چې دا پروجیکټ موږ سره دی سټیټس کیږي وروسته بیا ګورو شاته پسې بل انفارمیشن دی کې دی بیا ګوري او کنه ډونر هم دلیر کو دی ملته ګوري بیا دی دې ګوري مړ یو شی ګوري ټول دی ګوري اسیم په شاته د فارمونو دومره ډېر ډاډه کړی چې موږ دې انفارمیشن دا خو اسینه پرې چې ګوري را ګوري هم کنه ګوري به څوک تاسو به ګورو نه موږ راشي ها خلاص سټیټس مو سره راغی ټیک ده اوس خام اوس دلته موږ ګروپ وایس وکړ دی ګروپینګ پکې موږ ونه کو واپس به ډیلیټ کو څنګه پی سی سی لبرا شو موسم ګروپینګ پکې موږ ونه کو خلا به ډیلیټ دوباره ویټ او بیره به کلین کو چې دا شیزونه میزونه تیوزي ऑटोमेटिक कर सकते हैं होंगे पर ځان کوي نه لري په دې خیر دا اسانه ده کار چې کو بس دی غټ کار وکړه ټیک ده
एनजीओ सिस्टम करो सो पर चानो तैयार करे का ना